سلامونه نه کې هرې زمونږ د سی پلس پلس وشتم کلاس د لاجیکل اپریټر سیکنډ پارت د سیده د تیری ویډیو په تعقیب سره مونږ بیا راځو لاجیکل اور اپریټر ته سیده لاجیکل ان اپریټر مونږ په تیری ویډیو کې ویلې په دې ویډیو کې مونږ د لاجیکل اور اپریټر باره کې بحث کوو په دې کې مونږ ویلو چې په دواړو کنډیشن دا کچېرته مونږ سره یو کنډیشن صحیح وسي نو ریزلټ به مونږ سره ټرو نو مطلب دا ریټرن 1 کچېرته مونږ سره دا کنډیشن ټرو کدا صحیح او کدا پروا نه کوي باید یو کنډیشن پکې صحیح وسي نو ریزلټ به موږ سره ټرو او اور ان اپریټر کې باید دواړه کنډیشن موږ سره صحیح وي نو راځو زر څه کو جم کو ډیب سی پلس پلس ته موږ سره د تیرې د ان اپریټر په شکل باندې دلته خپل کوم حالتونه چې دي هغه دلته خپل اره خپل حالت خپل لري نو سلور حالت د دې هم دي هغه موږ سره داسې دي کچېرته موږ سره اول حالت موږ سره داسې ده کچېرته موږ سره اول کنډیشن موږ سره ټرو صحیح ده اول کنډیشن کوم سره کټوي او یا کوم سره دویم کنډیشن ټروي صحیح ده نو ریزلټ به موږ سره ټروي صحیح ده ټرو پروا نه کوي نو سی اوټ چونکه موږ سره د دې هغه سنټکس لک سناسب بدل غونډه ده حالت شکل موږ سره بدل ده هغه ډبل اند سره خودل کېده نو دا موږ سره د دیش علامه په شکل خودل کیږي صحیح ده نو راځو موږ سره خپل کنډیشن اپلای کوو د سې موږ سره کنډیشن دا ده اماغه تیر ویډیو ویریبل کوم ویریبل مشخص په ما ویریبل نه دي تر څو تاسو په کنفیوز نشئ نو اول موږ ا ده ا ویریبل ا ته مې درې بیتا او اسن کړه او بیتا مې سلور نو اول کنډیشن موږ سره جوړو ک ا از صدا ا از لیس دین بی ا چې دا وړو کې دا کوچنی ده د څه څخه د بی څخه او څکو اور اپریټر راچو صحیح ده کچیرته دا صحیح شو او یا کچیرته موږ سره څه شو بی از ګریټر دین ا نو موږ سره دواړه کنډیشن صحیح شو نو موږ سره به ریزلټ هم سره زی ټرو راځي ټرو مطلب دا ده چې موږ سره به 1 پرینټ کیږي نو زه راځم دا کمپایل کوم ښه نو موږ سره ریزلټ سره راغی 1 راغی ولې 1 راغی موږ ویلو کچیرته دا صحیح شو په دې دواړو څخه یو کنډیشن هم موږ سره شو نو چونکه موږ سره دواړه کنډیشن ټرو دي نو ټرو ان ټرو از ایکوال ټو ټرو اور ټرو مطلب کدا صحیح شو او کدا صحیح شو نو ریزلټ موږ سره صحیح کانو دام صحیح ده او دا هم صحیح ده ریزلټ موږ سره ټرو راغی نو کچیرته زه راشم او څه وکم بل کنډیشن بل حالت موږ وڅېړو نو هغه بل حالت کې موږ سره خبره داسې ده صحیح ده چې موږ باید څوک داسې ده کچیرته موږ سره اول کنډیشن موږ سره ټروي او کدا صحیح او دا موږ سره کدا صحیح او دا موږ سره فالزي اول صحیح او دویم موږ سره صحیح غلط ریزلټ موږ سره ټرو ده مطلب پروا نه کې کدا صحیح او کدا دا صحیح او دا غلطي کدا صحیح or it means if it is right or it is wrong the result will be true مطلب کنډیشن کا اول کنډیشن موږ سره کا دویم کنډیشن کا اول صحیح دویم غلطي نو ریزلټ به د موږ سره ټرو راوځي صحیح ده په دې کې جدي خبره نشته ده صحیح ده جدي په ان اپریټر کې ده نو راځم کوډ کوپی چې سی اوټ دا پرینټ کوم چې تر څو موږ سره ریزلټ سره وځي ریزلټ ا از اول کنډیشن ټرو کوم ا از ګریټر ا از لیس دین بی چې دا کوچنی ده د بی څخه اور او کاچیرته ا از ګریټر دین بی نو اول صحیح شو دویم موږ سره غلط شو نو ریزلټ به موږ سره ټرو راوځي صحیح ده اول کنډیشن صحیح ده دویم غلط ده نو ټرو اور فالس از ایکوال ټو ټرو کدا دا صحیح شو او دا غلط شو نو پروا نه کوي نو دا خو یو کنډیشن پکې زموږ پکار ده کدا هر کنډیشن کدا صحیح شو کدا صحیح شو نو ریزلټ به موږ سره ټرو راوځي نو مطلب دا ده چې ټرو راوځي نو مطلب موږ سره به 1 پرینټ کیږي صحیح ده دلته به څه وکړم دا به کمپایل کړم نو معلومه خبر ده 1 and 1 دو هم صحیح شو صحیح ده نو د یو پروا نه کې چې یو کنډیشن موږ سره صحیح شو ریزلټ به موږ سره صحیح راوځي بل حالت موږ سره د دې برعکس ده مطلب کچیرته موږ سره څه وسی اول کنډیشن فالزي او دا بل کنډیشن موږ سره غلطي ټروي صحیح ده اول کنډیشن غلطي دویم موږ سره ټرو نو د دې ریزلټ به موږ سره ټرو راوځي
صحیح ده. نو راځم څه کومه دا به ډایرکټ دې نه کاپي کما کنټرول سی هیر کنټرول وی صرف دغه اپریټرز به څه کما بدل کما او دا به څه کوم دا به ټرو کما. نو A is greater than B A is less than B دا نو اول کنډیشن فالس دا کنډیشن موږ سره څه شو فالس دا به دغلته راولم تاسو به لږ پیښه پوه شئ صحیح ده. دا به دې سره برابر راولم مطلب دا کنډیشن موږ سره فالس شو او دا کنډیشن موږ سره ټرو شو چې A is less than B. نو دا کنډیشن موږ سره ټرو شو دغه په وجه به موږ سره ریزلټ ټرو راځي دا تینا اسکیپ کیږي. نو موږ سره یو کنډیشن یو ایکسپریشن موږ سره کچې د صحیح وخت نو موږ سره به ریزلټ ټرو راوځي صحیح ده. نو زه راځم دا کمپایل کوم موږ سره به ریزلټ ټرو راوځي. نو 1 راغی نو 1 means true صحیح ده. according to program it is right true ده موږ سره. نو بل حالت موږ سره دا ده چې کچیرته موږ سره څه وسی ملګرو دا بل حالت کمنټ براشي ښه کمنټ ښه. نو کچیرته موږ سره اول حالت موږ سره true او صحیح ده اول حالت موږ سره فالسي او دویم حالت هم موږ سره فالسي مطلب اولم غلطي دویم غلطي. نو معلومه خبر ده که اولم غلطي نو دویم غلطي نو ریزلټ به موږ سره څه فالسي کنه غلط به سره راوځي. نو بیا هم زه څه کوم پیسټ کوم ده. نو دلته څه کوم اول کنډیشن از اول کنډیشن موږ سره فالس A is greater than A is less than مطلب A is greater than اول موږ سره غلط شه او B is دې کې به داسې کوم چې B is less than A مطلب A is greater than B مطلب A د څه ده A is greater مطلب A لوی د B څخه نو چونکې په حاصلیت کې کوچنی ده نو کنډیشن فالس شه او دلته موږ سره B is less than A نو وای B چې د کوچنی ده د A څخه نو اصلیت کې B تر څخه لوی ده نو بیا هم موږ سره کنډیشن فالس شه غلط شه. نو فالس اور فالس از ایکوال ټو فالس مطلب غلط مساوي کیږي غلط سره. نو راځو موږ سره په دې اول دریو کې به موږ سره 1 پرنټ کیږي په اخري کې به موږ سره 0 پرنټ کیږي صحیح ده. نو اول دریو کې موږ سره 1 پرنټ شو او په درې کې په څلورم کې موږ سره څه 0 پرنټ شو. نو دا موږ سره لاجیکل اور اپریټر صحیح ده. نو زه راځم فلو چارت ته صحیح ده موږ سره دا فلو چارت ده اور اپریټر مطلب که اول کنډیشن موږ سره ټرو یا دویم ټرو نو د چونکې دواړه ټرو دي نو کنډیشن ټرو پروا نه کوي او دویم کې اول کنډیشن ټرو ده دویم فالس ده سیم لایک دا صحیح ده اول ټرو ده دویم فالس ده نو ریزلټ به موږ سره ټرو راځي. نو اول موږ سره ټرو دویم فالس ده ریزلټ ټرو او دریم کې موږ سره په دریم حالت کې موږ سره چې اول فالس دویم ټرو نو کنډیشن ټرو او په څلورم حالت کې دواړه غلط دي نو چې دواړه غلط ریزلټ به موږ سره غلط راوځي. نو اوس راځو څه کوو لاجیکل ناٹ اپریټر په دې کې موږ سره څه ده صحیح غلط کی کچې ته موږ سره صحیح نو هغه به غلطي کچې ته موږ سره څه وسی غلط وسی نو هغه به موږ سره ټروي. نو هغه دا څنګه تطبیق راځو په ډیو سی پلس پلس کې کوو. زه دا څه کوم دا به زه بالکل څه کوم کټ به نه کوم دا به څه کوم دا به زه کمنټ کوم صحیح دا ما کمنټ کو او دا مې راواخست ښه دلته به راشم دلته نه به شروع کوم دلته به څه کوم موږ سره چې دا لاجیکل اور لاجیکل ناٹ اپریټر ده لاجیکل ناٹ اپریټر هغه په دغه علامې سره ښودل کیږي صحیح ده دغه علامې سره ندایه چونکې لکه چې ورته ویل کیږي صحیح ده. اکثره دا موږ سره نو پارکینګ او دغه سیزونو وارننګ د پاره یوز کیږي نو دغه علامې سره موږ سره ښودل کیږي صحیح ده. نو دغه علامې سره موږ سره ښودل کیږي صحیح ده څه شوم د علامې سره ندایت آی تھنک ورته ویل کیږي. په دې کې مطلب یو ایکسپریشن ده که چېرته موږ سره لاجیکل ناٹ اپریټر مطلب only if the operand is false که چېرته موږ سره کنډیشن فالس نو هغه وخت کې به موږ سره ټرو مطلب دا انټي ا ویریبل ده کنه ا ته ما سلور اساین کړی ده is not equal to 0 مطلب دې کې دا ده چې ا د سلور a is equal to 0 مطلب a د 0 برابر ده په اصلیت کې موږ سره
a د سلور برابر ده نو دا کنډیشن موږ سره فال ده نو چې دا فالز په دغه حالت کې موږ سره دا ټرو کیږي مطلب معکوس کیږي که کنډیشن موږ سره غلطي هغه به صحیح 1 راته ښیي ریټرن 1 به راته ښیي او که کنډیشن غلط وسي نو هغه موږ سره څه هغه موږ سره ټرو برعکس ده په دې کې ها نو راځو ښه دې کې موږ سره چونکې ټول دوه حالت دي یو دا ده چې موږ سره څه ده که چېرته موږ سره ټرو نو هغه به موږ سره څه فالس صحیح ده او ښه دې کې به اول څه وکړم دې کې به زه اول دا حالت راولم ښه دلته به دې نه مخکې به زه دلته څه واخلم یو ویریبل واخلم int زه به د دې تطبیق درته وکړم صحیح ده a is equal to 4 int a is equal to 4 a د څلور a ته مې څلور اساین کړه صحیح ده او دلته مې کنډیشن داسې ورکړه چې سیاوټ داسې چې ته څه وکړه که چېرته دا a مساوي شه د صفر څخه صفر سره صحیح ده ښه نو اول به دا مساوي کوم a is equal to 4 a is equal to 4 a د څلورو برابر ده دلته موږ سره کنډیشن څه ده صحیح ده end line دلته موږ سره کنډیشن صحیح ده a د څلورو برابر ده معلومه خبر ده a ته ما څلور ساين کړي خو دا کنډیشن صحیح ده نو دا چې صحیح ده دغه علامې ناٹ په واسطه به دا غلط شي مطلب دلته صحیح ده نو د دې علامې د مطلب د کنډیشن موږ سره چې a د څلورو برابر ده خو دغه علامې په واسطه به دا کنډیشن موږ سره غلط شي مطلب د دې معنا دا ده چې a د څلورو برابر نه ده صحیح ده صحیح غلطوي نو چې صحیح غلط شو نو هغه وخت کې موږ سره حالت صحیح شو نو کنډیشن موږ سره څه شو نو موږ سره فالس شه د دغه علامې په واسطه موږ دا غلطي نو چې غلط نو الته موږ سره 0 پرینټ کیږي نو چې 0 پرینټ شي کنډیشن موږ سره غلطي اداره ده صحیح غلطوي په اسانۍ د توایم چې کنډیشن چې صحیح وسی دایره ته غلطوي او چې موږ سره غلط وسی دایره ته صحیح کوي صحیح ده نو زه لازم د کمبل کوم تاسو په تاسو خپل واضح وګورئ int a is equal to ښه دلته دا به ویل لري کې چې هلته تاسو څلور ورکړی ده ښه int a is equal to ښه لازم د کمپایل کوم نو کنډیشن موږ سره څه شو فالس نو کنډیشن خو موږ سره صحیح وکنه نو دغه علامه پوسټه دا کنډیشن موږ سره غلط شو دلته موږ ته څه 0 پرینټ کړل ته موږ سره 0 پرینټ کړ صحیح ده نو کچېرته د څو کما دغه دویم حالت موږ سره داسې ده چې څوکا کنډیشن موږ سره کچېرته موږ سره څه وسی چې موږ سره فالسي نو دا به څه کی دا به موږ سره ټرو کی نو دا چې څنګه ټرو کوي دا به زه کاپی کما او دلته به پیسټ کما کنټرول وی او دلته څو کم از دا به څه کوم چې a is equal to 0 نو a د صفر برابر ده a د صفر برابر ده کنډیشن غلط ده دا غلط ده نو دغه علامې په واسطه به دا صحیح کیږي نو تاسو مرته ویل چې صحیح غلطوي او غلط صحیح کوي دلته صحیح غلط ک اولته 0 پرنټ کا دلته چې غلط د دغه علامې په واسطه شه صحیح شه صحیح ده دا د څه معنا ورکوي چې زه ته هم چې a کې څلور دي او بل ورته وایي چې نه a کې خو په a کې صفر ده دلته a د صفر سره موږ برابر کړی ته وایي نه هلته خو موږ سره څلور دي نو دا لکه یو بل کس چې ورته وایي چې نه دا صحیح نه ده ته ورته چې دا هغه وایي نه ده داسې معنا ورکوي صحیح ده نو دلته موږ سره به 0 پرنټ کړي او دلته به موږ سره 1 پرنټ کړي ځکه چې دلته صحیح و دی غلط کو دا چې غلط ده دا برته صحیح کیږي نو برابر 0 پرنټ شي وړاندې به 1 پرنټ شي نو سیم اټ از دا موږ سره څو کنډیشن موږ سره بره غلط وو هغه صحیح وو هلته غلط کو 0 پرنټ کو دلته چې موږ سره غلط وو دلته د علامې په واسطه د ناٹ اپریټر په واسطه موږ سره څه صحیح شه نو دلته موږ سره بیا هم دلته تر ټیبل ته راشم ښه فلو موږ سره سیدا چې کثیر چې موږ سره کنډیشن صحیح وي نو هغه به فالس کیږي او چې موږ سره فالس وي هغه موږ سره صحیح کیږي نو دغه لږ څه لاجیکل ده منطقي ده نو ځکه لږ څه پیچیده ده
لږ زیات پریکټس غواړي، دومره سخته نه ده، ډېر ایزي ده چې یو وارې په کنسپټ یې پوه شي. نو دا موږ سره د لاجیکل اینډ، لاجیکل آر او لاجیکل ناٹ اپریټرز. صحیح ده، مطلب ټول یو ځای کې لاجیکل اپریټرز وه. نو دا زموږ د نن ورځې کلاس، نن ورځې ویډیو زموږ د یوټیوب چینل چې د عمر ناصري په نامه موږ جوړ کړی ده، د خاص د ستاسو د پوهاوي لپاره، افغانانو د خدمت په خاطر. نو دا موږ سره څه وکئ، سبسکرایب کئ او د بیل آیکن کیږئ تر څو زموږ نوي ویډیوګانې تاسو ته راشي. او لینکونه زموږ د ویډیو لینکونه د خپلو ملګرو سره شیر کړئ تر څو زموږ افغانان وروڼه ترې زده کړه وکړي. تر بلې ویډیو پورې مو پر لویه لاس سپارم. د خدای په امان.